انا ورزت اسو مننكم خدش ته ده دي مشهرو د ترين ډیر سخت خلاف دي مشهرو روایت زمو په هندستان او پاکستان کې ده نور دنیا کې نشته ما ته دا ځي بغونت خبره ښکار شي چې یو سره ده غلطه محبوبو په چاړو والې دی یا په غوښو ویشتې دی یا په دغه کړي سسي ورسره کړي دي یا رقیب راغلی دی او پړکونه ترې نه ویستي دي یا څه بل څه ورسره کړي دي یا بلتون یا او یا بلتون ولا لتې متې ورکړي دي نو بدا خو به ستا ذاتي خبره شوه که ډېر د شوق کېږي خو لاړ شه دانې تھا ایف آی آر پہ کٹ کر که دغه امنی نو مشرانو ته ګیله وکړه که دغه امنی نو بس چپ شه غلی کینه نو نور دا ځان دا ته چې کومو خلکو له راغلی و ته وروره کې نو دا خو تا نه زیات خدای والی دي ته ورته په سټیج ولېږې چې ما سره محبوب داسې او ما سره محبوب داسې دې غریبانانو نه څه غواړی په خپلو خولو کې ډوب دي ته ولې دا بل نو ما ته داسې عجیبه غوندې ښکاري چې تا هغه ذاتي وارداتو په جلسیام کې راشي بیان کې نو دا ما ته څه دغه غوندې ښکاري خو برحال چې خلک یې کوي نو څه به وی اوسو نو دا ده چې د دې شعری خو عموما او د مشعرو خو خصوصا ډېر سخت خلاف یم او نظم او ما سره شوي هم ډېر دي ځان را پوره نښتي وو چې تاسو به ماله راځي او مونږ دې ټولو مشرانو سره سوره دې مناوو قدردانی یې کوو خیر غاړه مې ورته کېښوه په هغه ورځ باندې زما ګاډی هم خراب وو نو د ټیشن نه مې سوزکې ونیو په کرایه لاړم یو بیټه کونتې دی دا په هغې کې داسې پنځلس شل کسان ناست وو خو چې رو جوړ تازه کېدل نو دومره نور هم راغلي وو او یا اتیا کسان جوړ شو زه په یو سوفه کې لولم او هغه خلک چې سیکلونو کې ورکوي که نه هغه شانتې هغه تارونو شعر راته واچولو په غاړه کې او هغه سیکرټري پاسېدو چې وی دا برشه به تاسو ته خپل حال په خپله ووایي چې د څه کړي دي اوس یې نه دي کړي ما ورته وی چې عجیبه خبره خو دا ده چې ما له مچاډه راکړه چې زه په خپله خپل سر کل کوم نو په خپله څنګه کل کوم دا خو به زه شاړې غوښې کوم نو بس ښه دا ده چې زه څه نه وایم چې تاسو څه وایي هغه وایي نو هغه چې څه کسان وه ټول شاعران وو ښه ډک راغلي بس زه ورته ناست وم هغوی او نن سبا خو یې مشهور ټرینډ دا مو چې د غزل نه وړاندې یو څو شعرونه دي نو هغه انتخاب شعرونه چې نو هغه خو درته اول ووي نو بیا ورپسې هغه فضول غوندې غزل هم ووایي داسې یې کوم چې بالکل شپې له بیا تبې ونیوم نو دغه نو ځکه د ټولو نه مې تپوس وکړو چې تاسو زما په باره کې څه وی چې والله مونږ ته خو پته نشته نو بیا هغه یو زلمی په کې راغو هغه لږ داسې ډېر لوی وی چې ستا د نوي کول ته پیغام څه دی نو ما ورته چې نوی اوس زوړ کول ټول دې په توپه ولګي یو لږ څه لیرې زره پیغمبران راغلي دي د هغې پیغامونو ته چا څه ګیا واچوله چې دا زه دې موله پیغام ورکوم نو اوس به دا چې څه رایاد شوله به ته ووایم نو زما د غزل نه وړاندې یو بل غزل دی لا خو د سترګو او د زلفو سبکونه وایو لا خو د سترګو او د زلفو سبکونه وایو چرته به رستو بیا د عقل نصابونه وایو لا خو د سترګو او د زلفو سبقونه وایو چرته به رستو بیا د عقل نصابونه وایو لا خو د شګو کوټنۍ په وړو خپو جوړو لا
خو د شګو کوټنه په وړو خپو جوړو چې کله لوی شو بیا به مونږ ته کورونه وایو او لا خو د لوبو او د جنګ په معنا نه پوهیو جنګ ته لا لوبې وایو لوبو ته جنګونه وایو او بل هم دې معنا چې جهل ته علم او علم ته جهلونه جهل علم ته جهل او جهل ته علمونه وایو دام پکې دی نو بل شعر پکې دا دی چې اخیری برکه د لام لرې کول خو به ډېر وخت غواړي برکه د لام لرې کول دلته څه دی خو برحال بل وخت غواړي غزا به رستو کوو اوس لا غزلونه وایو او بل غزل چې دی نو دا زما غزل هم دی نظریه هم ده مینیفیسټو هم دی او د ژوند تفسیر هم دی زه خو پیاده یم چې پیاده دي ما سره دې راځي زه خو پیاده یم چې پیاده دي ما سره دې راځي څوک چې په تمه د سورلو دي په مزه دې راځي زه خو پیاده یم چې پیاده دي ما سره دې راځي څوک چې په تمه د سورلو دي په مزه دې راځي زما په سر خو ډېر مزل دی په تیاره به وځم زما په سر خو ډېر مزل دی په تیاره به وځم او څوک چې بېغمه دي بېغمه په غرمه دې راځي او ډېرې مودې نه رهبران مو په یو ځای چورلوي ډېرې مودې نه رهبران مو په یو ځای چورلوي څوک چې دا چور بابا نه کوي هغه دې راځي او ما خو په ټول عمر کې لنډه لار پیدا نه کړله ما خو په ټول عمر کې لنډه لار پیدا نه کړله څوک چې زما سره راځي نو په اوږده دې راځي او ما له یو څو ملګري بس دي چې د تلو واله وي چغې به څه وهم چې ټوله قافله دې راځي او دا خو متل دی چې دا خو متل دی چې خړ سپی د ګیدړ رور وي همیش دا خو متل دی چې خړ سپی د ګیدړ رور وي همیش دا به لا څه وایم چې دې دي ځي هغه دې راځي دا به لا څه وایم چې دې دي ځي هغه دې راځي ټولو جنډو کې مو هغه یوه ډنډه پرته ده ټولو جنډو کې مو هغه یوه ډنډه پرته ده څه له دا ووایم چې شنه دي ځي او تره دې راځي او برکه په پښتنو کې اتفاق خو د جندخو ټول دی برکه مطلب څه چې دوه لاړې شي یوه دې راځي ډېره مهرباني ستاسو